په خای ګرانو زده کوونکو، په تیرې جلسه کې موږ راغلو د لیک او لوست په اړه باندې مو خبرې اترې درلودې. یا لوست مو ولوستل، تاسو کولی سئ مخکینی ویډیو وګورئ او د لیک او لوست په ارزښت باندې پوه سئ. چاته پوښتنه پیدا کی په کومنټ کې دې ولیکي، او څوک چې غواړي دغه درسونه په ښه توګه لاسته راوړي نو کولی سئ زموږ چینل لایک او سبسکرایب. نن غواړو په هغه څه باندې خبرې وکړو چې د زده کړې په واسطه یې لاسته راوړلی سو. زده کړه یوه ونه ده. زده کړه چې ده د یوې ونې حیثیت لري. کله چې دغه ونه میوه وکړي، یعنی چې زموږ دغې زده کړې میوه کړې ده. یعنی د هر عمل، هر خبره باید عمل ولري. یعنی هغه مثلا موږ یو ضرب المثل یا متل لرو، وایي چې بې عمله عالم د شنډې ونې په څیر دی، یعنی سی هیڅ ثمر نه لري. کله چې زه تاسې ته د خبرو کولو آداب، د سلام اچولو آداب، د پښتو ژبې زده کړه دغې په اړه باندې، یا د مور درناوی دا درته زده کوم، او تاسې راسئ بیا هم د مور بې احترامي وکئ، مثلا مور ته د مور کار سرته ونه رسوئ، یا مثلا راسئ له خپلو ملګرو سره په ښه طریقه باندې خبرې ونه کړئ، هغوی ته مثلا بدې خبرې وکړي، دا بیا زما علم میوه نه ده کړې. نو تاسې هغه وخت د ما علم ته میوه راکولی سئ. ستاسې دغه کارونه سي زه تاسې ته در زده کوم، همغه کارونه په ښه توګه سرته ورسوئ. نن غواړو د خبرې کولو آداب زده کړو. دا چې خبرې کول هم آداب لري یا نه، موږ غواړو د دې په اړه نن درس ولولو. په دې لوست کې موږ یو د خبرو کولو آداب پیژنو. دا چې کوم آداب دی چې موږ یې باید په خبرو کولو کې مراعات کو، او بل دا ده چې موږ دغه خبرو کولو آداب له کومه زده کوو او څه ډول یې کارولی سو. د پښتو ژبې زده کړه هم ده، موږ باید دغه نوي کلمې سي راغلي دي، دا نوي کلمې زده کړو او وی کارو. په لومړي سر کې درس درته وایم، او وروسته له هغه نه راځو له تورو نه کلمې جوړوو. دولسم لوست د خبرو کولو آداب، درویشتمه پاڼه. ملالۍ ښه نجلۍ ده. ملالۍ ښه نجلۍ ده. کله چې ټولګي ته راشي ټولو ته سلام اچوي. د خبرو کولو پر مهال وار په پام کې نیسي، د نورو خبرو ته غوږ نیسي، خپل مطلب په لنډو او خوږو جملو کې بیانوي. ملالۍ پر خپلو ټولګیوالو او ښوونکو ګرانه ده. اوس وګورئ دلته ګرانو زده کوونکو، دلته د ملالۍ مثال راغلی ده. کولی سئ هغه ملالۍ تاسو ووسئ، تاسې چې مثلا احمد یاست، محمود یاست، فرښته یاست، یا مثلا غوټۍ، زرمینه، هر څوک سي یاستئ، د ما د کمرې مخ ته یا هم د دې دا ویډیو سي ګورئ. ملالۍ وایي ډېرې ښه نجلۍ ده، او ټولګي ته سي راسي ټولو ته چې کوي سلام ورکوي. داسې نه ده چې احمد ته سلام ورکړي، محمود ته سلام ور نه کړي. کله سي خبرې کوي نوبت په پام کې نیسي. چې یعنی په پام کې نیسي؟ نوبت په پام کې نیسي. وار چېشته وایي نوبت ته وایي. او کله سي نور خبرې کوي دا غوږ نیسي. داسې نه ده چې یو دفعي ټول خبرې وکړي او دا هم پکې ورولویږي او خبرې وکړي. نه، کله سي مور خبرې کوي دا غوږ نیسي، کله سي ښوونکي خبرې کوي دا غوږ نیسي، او خپل مطلب په لنډو جملو کې بیانوي. هدف یې دلته ده، یا موخه یې دلته ده چې کله سي غواړي خبرې وکړي، همغه خپل اصلي خبره په ښایسته خوږه ژبه باندې کوي. او ملالۍ د دې کارونو لپاره، د دې لپاره چې د خبرو کولو آداب مراعتوي، هم ټولګیوالو ته او هم ښوونکو ته ګرانه ده. راځو دلته ځینې کلمې دي، یا ځینې توري دي چې موږ ورڅخه غواړو کلمې جوړې کو. اول کلمې لیکم، وروسته بیا راځو له هغه کلمو نه چې جوړوو، له هغه تورو نه کلمې جوړوو. یو لومړۍ کلمه یا لومړۍ توري چې وایو، نون، جیم، لام، زورکۍ واله یا په دې شکل. بله کلمه یا نور توري، سین، لام، الف، میم. یوه بله یو بل برخم لیکمه، بیا وایمه چې له دې نه کوم توري، کومې کلمې جوړولی سو. پ، الف، میم. اوس غواړو له دې نه چې جوړې کو، کلمې جوړې کو. دا کلمې باید
له نیمه تورو څخه او له پوره تورو څخه جوړی سي. اوس ګورو چې په دې برخه کې کوم توري نیمه راځي او کوم توري پوره راځي. مثلا نون جیم لام یاس یو ځای کو چی کیږي انجلی، یا نجلی، نجلی لیکل کیږي انجلی لوستل کیږي په دې شکل سره. نو یوازې او یوازې چی پوره راغله اخیری توری سي یا د پوره راغله. یا مثلا دویمه کلمې چی جوړولی سو سین لام الف میم، دلته کوم توری پوره راغی؟ د میم توری پوره راغی او د الف توری پوره راغی. بله کلمه حتما تاسې هم وایاست سی چی؟ پام. چی شی؟ پام. دلته هم میم او الف پوره شکل باندې راغله. موږ کولی سو نوری هم همداسې کلمې پیدا کړو او دا کلمې چی کړو په تورو یا هم توري په کلمو باندې واړو. پام چی شی ده؟ پام یعنی فکر، توجه، پام کول دې ته وایي. او سلام اچوي یعنی سلام ورکوي. دا زموږ او د تاسې لوست. نن موږ د خبرو کولو آداب زده کړه. موږ باید د خلکو ته وار یا نوبت ورکړو، د نورو خبرو ته غوږ ونیسو، ټولو ته سلام ورکړو. او بل دا چې موږ باید په خپلې خبرې په لنډو او کوچنیو جملو کې بیان کړو. د تاسې کورنۍ دنده درس ښه په دقت سره ولولئ. کله چې مو درس ښه ولوستل زده مو کړه، وروسته له هغه نه د همدا درس یو ځلې ولیکئ او هغه آداب چې د خبرو کولو دي همغه په خپل قوس کې داسې قوس کې نشانې کړئ، یعنی پنسل درواخلئ یا هم رنګه قلم درواخلئ او هغه خبره په قوس کې نښانې کړئ. کله چې دا کارونه مو وکړو همدا کورنۍ دنده ماته په لاندینی ایمیل ادرس کې راواستوئ او د دې لپاره چې نوی درس زده کوئ هرومرو به څه شی کوئ نوی درس به یو ځلې ځان سره لولئ. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.